دا خبره نو کړه ما د کراچۍ نیولانی ها هغه شګو کې مو ماوته ګرځي ته یوځه پریا دا یو په څه کوو چې څه کوي څه باندې کوي تاسو له ټولو ډیر زیات مشکورې ما ډیر زیات شکریا دا کوم ښه ده ټیک ټاک او تاسو ته د پښتنو څوږي د کاکړې ته پراتګ ترې پارتای کې څه مجهت باندې خپل طرفه خپل مرګرو طرفه او د حکومت ته طرفه موجوده تاسو شکریا ادا کوم او تاسو ته پکې ستړي مچې ویم تاسو ته پکې را لې ویم راجی صاحب پل ډېر تونو او د میا د بدرشاه دمونه د سعودي عرب نه دغه دواګانې ډېرې زر قبول شي اول هر ما ویلې چې دا به ان شاء الله انټرنټ نومې جوړه ما کړې چې انټرنټ ما هغه ما دې ته خلک زمارونه لا خرڅ